जिंदगी हुई कल। السلام علیکم ملګرو د پی ټی آی چې په 8 سپتمبر باندې کومه جلسه و دغه د لپاره تیاریانې مکمل شوې اسلام آباد کې چې کومه زګې د ملګرو کوم مقام چې ولوس مقرر کړی سنگجانی کوم مقام چې دی نو هغه ته چې دی نو هغه لیډرشپ تللی دی کومه چې د پی ټی آی والا مشران دي هغه ځین تللی دي او هلته چې کومه زګې دی نو هغه بالکل د جلسېګاه لپاره برابر کړی دی او د خیبر پښتونخوا نه چې دی نو علي امین ګنډاپور چې دی نو قافلې روانې کړي دي او روانې دي خو بل طرف ته چې نو حکومت ډېر زیات هېرېږي هغه چې دی نو د ځین روډونه هم بند کړي دي کومه لیډرشپ چې د پی ټی آی چې کومه لیډرشپ دی او کومه مشران دي نو هغه چې دی نو اسلام آباد چې دی نو هلته ورسره پولیس آمنه سامنے شوي دي ځکه وایي چې دا جلسه به نه کېږي او پی ټی آی والا وایي چې دا جلسه به کېږي خامخا ځکه چې اجازه یې ورله ورکړې ان او سی ورله ورکړې ده ملګرو ته یو څو روډونه ورته هم بند کړي چې په دې روډونو باندې به نن شپه چې وي نو بالکل به بند وي او کنټینر ورته هم په دې روډونو ایښودي چې پی ټی آی والا چې دی اسلام آباد ته جلسې ته ونه رسي ملګرو یو دی مري روډ او بل دی فیض آباد ایکسپریکس وی چې دی نو دا ورته بند کړي دي او بلکې خیبر پښتونخوا چې دی نو قافلې ډېرې زیاتې روانې دي او وایي موږ به خامخا جلسهګاه ته رسو ځکه چې د پی ټی آی والا کارکونان چې دی نو هغه بالکل په جوش او جذبه کې دي بل طرف ته چې دی نو کوم سټوډنټان چې دی نو هغه سره هم روان دي سټوډنټان چې دی نو هغه د یو بل تحریک چې دی نو هغه اعلان وکړو چې هغه به د لو ورتیر نه شروع کېږي او بیا به ځي اسلام آباد ته به ځان رسوي ملګرو کوم حکومت چې دی نو هغه ډېر زیات پنډۍ رپېږي اوس ځکه چې پی ټی آی والا چې دی نو هغه لیډرشپ چې دی نو هغه هم ډېر زیات په جوش او جذبه کې ده وایي دا چې دی نو دا جلسه به خامخا کېږي ځکه چې عمران خان اجازت ورکړی چې دا جلسه په یو صورت کې تاسو نه میس کوئ یو صورت کې به تاسو دا نه کینسلوئ ان او سی کوي او که نه وي تاسو به دا جلسه خامخا کوئ بل طرف ته پکې زرداری دا بیان راغلی دی وایي که چا سره ان او سی نه وي چا سره اجازتنامه نه وي نو هغه چې دی نو هغه باندې به 3 کال سزا خیږي او چې کله چا سره ان او سی په دویم پیر هم نه وي بیا جلسه کوي نو 10 کاله جیل به خیږي دا یو نوی قانون دی او په سینټ کې دا بیل پاس کېدلی ملګرو منظور یې کېده ملګرو خو تاسو ته پته ده وایي چې کومه سبا جلسه ده نو هغه به یقیني وي او بالکل دا نوي معلومات ما ویل چې تاسو شریک کړم دغه روډونه ورته بند کړي کنټینر یې پرېښودي د خیبر پښتونخوا نه قافلې چې دي نو هغه روانې دي اسلام آباد ته بالکل علي امین ګنډاپور چې دی نو په جوش او جذبه کې دی بالکل په دې روډونو باندې منډې وایي ملګرو بالکل هغه ځکه چې مخکینۍ جلسه چې 22 اګست هغه په داسې حالات کې هغه کینسل شوه ان او سی واپس کړه چې هغه بالکل تاسو خبر نه وو او عوام بالکل په غوسه کې او لیډرشپ چې ونه هغه بالکل چې دی نو زیرو کړی او ملګرو ویل چې موږ د شیر افضل مروت سره یو ځکه چې دا لیډرشپ چې دی دا ډېر بې غیرته دی خو اوس دې پر لیډرشپ چې دی نو مکمل طور باندې غوسه دی مکمل طور باندې و جوش په جذبه کې دی دا نوي معلومات ما چې تاسو شریک کړم چې سبا جلسه را نو سبا کېږي ان شاء الله د نوي معلومات لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ د نورو ملګرو سره ځکه چې زموږ د ټول ملګري ته خبر شي کنه چې دا نوي معلومات راغله